another program, the Fakhri Afghan, Fakhri Shia, Khan Abdul Ghaffar Khan, Shpujwistama, and the Rebari Tariq, Khan Abdul Wali Khan, Shpujwamatlin Manzu. For all the Mukha, the Fakhri Afghan, Bacha Khan Baba, and the Rebari Tariq, Khan Abdul Wali Khan, the Akidat Gulunamai. نن دا آغا این عظیم انسانانو ورز منزل کیجی دا چا دا قربانو دا وجی نن پشتون کام دا ازادی یو جون تیرهی خان عبدالغفار خان دا بیرام خان زوی و دا چا دا قربانو دا وجی نن پشتون یو ازاد جون کهی او دا یو آغا انسانو سی آغا زون خپل تمام سی دکم زون تیر کرده آغا دا قربانو عبارت ده با یک وقت باچا خان پا خپل زون کی دتا و بخر افغان هم ویل که دل باچا خان با هم ویل که دل او بخر ایشیا با مرتا ویل که دل او بخر ایند با مرتا ویل که دل پا هندوستان کی بخر کو سرحادی گاندی مرتا ویل دا یو انسان او نور مخلوق انسانان دا خطابات دته د یو سرکار یا د راج برتانیا داغه وخت جابر په دې ملک په دې متحده هند باندې مسلطه سوی و داغه د طرفه یو خطابات یا لقابات نه و دا د دې عوام دلته په دې خطه کې د دې پښتانه که دلته په دغه هند کې لمورته په هندو و پښتون و سندی و کبلوس و د دغه پښتنو دا خطابات د دې عوام ورکړي دي د یو چا راج دا د یو سر خطاب نه و لکه راج برطانیا چې به چا ته د سر خطاب ورکړی و چا ته به د جام خطاب ورکړی و چا ته به د سر خطاب ورکړی و دا د دې پښتنو د دغه افغانانو دوی دغه ملګرو دوی دا دا په ده باندې دا اتفاق او د ده د هغه شخصیت ته متاثره شوي وو د ده هغه کارونه چې ده په هغه ټایم کې د کوم کوم خدمت کړی وو د هغه په وجه ده ته دا خطاب خپل قوم ورکړي وو افغان ورکړي وو دلته په دې خطه کې چې له موږ سره اوسېدل هغه وخت چې له موږ سره په هغه کې هندوان هم وو سیکان هم وو پښتانه هم وو بلوڅ به هم وو سندی به هم وو هغه ټول موقومه قوم وو دلته د دې خطابونه دا خطابونه ورکړي دي خان عبدالغفار خان په خپل یو کتاب زما ژوند او جدوجهد کې لیکي چې زه کله په جیل کې بند وم نو زه د جیل را خلاص وم نو په هغه خوشحالۍ کې په هغه خوشحالۍ کې باچا خان بابا په د جیل د خلاصېدو په خوشحالۍ کې په هغه وخت د کلي منزو په کلي کې چې هلته به یو ډېر غټ خان و یو ډېر ښه مبریز هم و چې اجیت صاحب ترنګزی د هغه په عیدګاه کې یو عظیم شان جلسې انعقاد شوی و هغه انعقاد د انګریز د راج برطانیا خلاف چې انګریزانو به هغه وخت یو داسې قانون یو داسې تور قانون چې په پښتنو او په مظلومو قومو باندې د ظلمه ډک قانون جوړ کړی و د هغه ځای چې باچا خان د جیل خلاصېده نو د هغه ځای پښتنو دا مسترانو یو داسې د جلسې اهتمام کړی و چې په هغه کې باچا خان ته هم دعوت ورکول شوی و باچا خان په خپل کتاب کې لیکي چې زه چې کله و هغه جلسې ته ولاړم چونکه په هغه وخت کې په پښتنو کې د جلسې شعور نه و ډېره دنیا راغلې ده د هغه سامراج خلاف د راج برطانیا خلاف ډېره دنیا ناسته ده خو په هغه پښتنو په هغه مشرانو کې دا شعور نه و چې دا جلسه به نن موږ څنګه کوو د جلسې یو رول نه و د جلسې خپل یو قانون وي رول وي د جلسې یو صدر لکه نن چې موږ دا جلسه کوو د ده خپل یو صدر د هغه تنظیم لکه موږ د تنظیم موږ دلته نن یو صدر د دې پروګرام یې معنی خصوصي ښکاره دی لیکن په هغه جلسې کې دا شی نه و ښکاره باچا خان زه چې لاړم ما دې مشرانو ته وویل چې نن به د دې پروګرام یو مشر سړی د دې صدارت کوي نو دا د دې د جلسې خپل یو قانون هغه خپل یو تقاضي هغه به پوره شي خو د هغه وخت هغه مشران چې کوم ناست وو
اگر یو سوکمو دیتا زنی طور نو تیار ار یو با انکار کاؤو کو ٹولو دا اصرار وک سی بنن دا دیج استے صدر بنن باچا خان وی دا وستا پا مشاریکی کیجی باچا خان وی آئی سی ما دا قبول کرو دا اسما پا مشاریکی ما تا یو دیر غنیمت جوڑ سو زد باچا خان با کور با کور گر زید ار یو کور ار یو کست با جدا جدا سل خلق با جدای پا زمدارا کی کار کاؤ اگر بی لکار نیست اگر سر بی پداکار باغ وقت مرس پدا خویو بی پدا پشتنو دا یو گیت ہوئی دبا دا سرائی دا کار نویست دا سر بی آل نیولا و پدا آل کی بی مند و سر والا او دا خبال بیغام بی ورکاو سی پشتنو پا مرس بی ظلم روان دی مرس بی اتصال کیجی دراج برطانیا مرس بی لاغ ترہ ترہ کوششو نا کئی سی پشتون قوم پا جنگ اختائی پا جی علت کی پا دا جی علت کی دنن دا اکد وقت دیر کی دا اکل او داو کہتا یو کلم نسر ہوئی لیکن باچا خان دا یو موقع پیدا سوا چی نن دونی ڈیر پشتانا اور یو کلم دا سی نسکا چی اگر دا تو بکر افغان ہوئی بکر افغان باچا خان بابا لٹول پشتانا کام کلر دے یو کبر دے دوی بکر افغان آگا کتاب صرف اور صرف باچا خان بابا تا ملاو سوئے دے باچا خان بابا کلا پا جیل کیو بیا دیس دا جیل را اخلاس کو نو دا آغا وقت دوی تنظیم ہو انجمن اصلاح دا آرتا دا باچا خان نرات لوگ کو خوشحالی کی دے دا جیل اخلاس ہوئے ہو جو جلسے ہم انعقاد دے کرے ہو دا آغا وقت دو دیر لوگ عظیمہ جلسہ ہو سوا پدے جلسے کی دا پشتون کو لعر عرقا مشہران دیر گٹ گٹ قوان علیمان دوی پک شرکت ہو کر او دے پے پدہ کا جلسے بعد اس بات سے دس دس بات کم کتاب ہو کر دا آغا کتاب آباد دتا اب پدے بلتا افغانہ نڑے کی پشتنوں کی دیتا دا بخت افغان کتاب ہو کر آتا کہ سیدھا آگا وقت دا افغانستان حکمران سی آگا غازی امان اللہ خان ہو اگر با ہم پر خط و کتابت ساہو کی بدلتا دا بخر افغان لیتا اگا وقت دا آگا ہندوستان آگا ٹیلی دا پاکستان نمو جو متحدہ ہندوستان دا پارا تیاری دفور یو خدمتگار او پرتون او پرتون کوٹ کا دا آزادی اور قبول کی دے یو دے ہم رول باچا خان بابا صرف دا پرتانو کو دبارا جب کچھ آنی سنی جو تو جائے سنے سکی باچا خان بابا تا دا یو عظیم انسان ہے خدمت اسلام خدمت کرے ہندوستان کی اسلام کو سو روپا مدرسہ پروگرام آ رہی اسلام خدمت کیا کرے دیر گرد آلیمان دا مسلمانان مسلمان باقا مدرسہ کی وہ پروگرام جوڑ دو سی مول بے اوار جوڑ دو سی دا اسلام چاہت تا گرد نڑی سی چاہت دیر زیاد خدمت کرے او دا اسلام دا پارا ایک قربانی مر کرے پا اسلام کی اوار دیمہ شخصیت دی دا اگا اوار دا مول واقع تا ہو رکو ملگرو اگا اوار یا ملتو اکنو یا ملا یا اخوان نو اگا دا فخت ریا اوار باچا خان بابا تا اگا دا اسلامی اگا دا ملګرو
بڑے بڑے تاریخ خان عبد الملک خان بابا دا آغا بابا سوچ او فکر او دا آدم کے صدر ہر اپر تبیر دوام دا آغا سوچ ہمیشہ زوندے ساتھ رہتا دے بے قربانی سے دے ہونت تو ولی خان بابا خبرہ خلیر بھی کالا کھر دو بن او جلاوٹنی تھی دا وقت مکرانان انگریزان انگریزی سامراج او دا ابوی جلکان ترا ترا عربی اتنیمات پر تی پرتون اور کلم سرا نہیں سرا پیدا پرتون بیر دیوام ہے کہ آنکت آتا درون دیو تو جزمہ تی پرتون را پاچا خان بابا را وسیم کا اسو لے لے لیکن آنا پا دے کی کامیاب ہم ولی باچا ولی خان تیرے بڑے تیری خان عبد الولی خان تاغور بہت کی یو تین لکھ دیوارو گلارو او دا اما سلک آخر مقصد کی ساخر کامیاب ہو او دا اگر ایبر یو باب عظیم مشکائل مشر اسمجیار ولی خان تی دا بابا فخر یادوان باچا خان بابا دا حضرت ورد، دا حضرت بیتر، او دا ولی خان بابا، فرمانونا، دا اغور، اغای و تکمیل کرد تا اون دفار. پا دیر سبور کارا گورمنشی. دا، و پرتنو تا یو شناخ کرد. پرتنو تا اخبر اخ، دا اون کسول دفارا، دا اخبر چیز جیتا گورمنشی کوتے ہوئے. دا اخبر جزیدی ایت رو کر او پشکانو کو تیزنی اوزناس ورد کیا آغا پرسنخواد پرسنخواد ملدون صرف نوم نده سنور تکو پشتا پرسنخواد دادا تیری فا بائیس وقت انیس و سنجانیس کی فا آغا وقت سنور زمن کومی اخبر ملیو پا کراکی کی بار پاچا خان سیال براک رو پر ستائیس اگر انیس سو تینتالیس کی پر قانونسار کا سمجھے کی دا اول ڈیمانڈ ہو تو تیمور پر خون خپل یو نشان غواړو خپل یو واقعي غواړو خپل اختیار غواړو په خپله خاوره د قانون پر تو پاټي کی مور د پاټي یو ډېر ایمان را خپل خاوره خپل اختیار نور مونږ ته خپل اختیار نن با مور با خایل اسمنجار ولی خان و آغا نیاری کا بلا منزلہ مجھے سبائی سے تیاری مرا تھا مجھے دا کا سجے نوم رہا دا سجے نوم صرف نوم نہ دے دا دا پرسنو عزت نفس دے پرسنو کا پتے مل کی رو تو لیکن نجس پر لیو ناس لہو فبارانی دنیا کی کیا دانا دے دو لوگ پرسن پتے سو رہی سن سکر پرسنو آلا کے لئے انہیں دے پرسن پرسنبار کی پلیو پاکستان کی پلیو مقام پیدا اور سبائی مختیاری ہوا اکتا सुबाई तो मुख्तियारी बुजली लगातार ना बुजली मंगल मंगल की तारीख से निजाम बुजली नहीं किया जोड़े दादू का प्रमाण पत्ती में जोड़ा है दादू को बोल जोड़े वो इंतजार है माँ उसका सरमू इंतजार है लावर सरमू बुजली को पतुबा पतुबा की जोड़े था मेल पावर दर बलावर दाद आप हो रहा हुआ पक्कम वर्ष किसी अंग्रेज रहे हो ब्याज का अंग्रेज इसे काम तो देवा तुम्हें मंगसदा करूं دا دا اگر پانسیا دیوے دیوار ہوگی او وقت نام پرسو بسرائی در کرنے لیکن اسپنڈیا ولی خان دا کون سا ساکی کا کا سما سای دسپائی تو مکیاری در کا دا او بور تکتیم تینیمسی اوارڈ ہوتا گئی دا دل اس کا دا پنجاب کا مصبن من دا پنجاب دا دیر مطلق مخالفت کا ہو دا پرپنو با قورو بستن تا نیرو اسے رہے خود دا کوٹ دا چھلو رکنے دے رہے اگر وہ جتا ہوا جتا ہے مجھ قانون پیوگا طریقہ جوڑے پڑے کعبہ پرکوم ندے ہو وہ سکتوں کو تکنے ہو وہ آخری اگر وہ جتا ہے قانون مجرم نسبا آگا مرکر آگا پر سپجا تو پر سنو کو پسنہ تیری تو خواہش کر رسکو بارو سکر
अब वो इंसान की जिंदगी को काट नहीं रहे, वो इंसान को सुन रहा है पर जिंदगी से दुनिया में बदल सकता है। पर आज सुबह आज मैं कि तुम कल प्रातः जी प्राण काबा पर तुम भी कबलों की कतिराकई भी कतिदन दार क्या पर आप कुल वसायलों पर निश्चित निर्णय पर सुबह पर तो बात की आकल दे रहे हैं इंसान दार आकल दे रहे हैं कि पाए तकलीफ क्यों रहते हैं मुर्गुरु मरकजी चलता पाटा खाने पर तीन बड़ा सुधिरा वो लेकान मेडिकल खाने जोड़ तो गए और दिन दिया कि वो कमरों साइन मिल जाए इतने दिया कार में जितने गए दा तबाचा खान बाबा सदा कारवान दा नतीजा मन अब इंसान बाचा खान बाबा पत्रिया बुआन पत्रे किया दा अब वक्त साम्राज्यानु अधेमल की वजह हुए पाकिस्तान आकर अजाबियों बाद हूँ तो अटल अस्कार बजे दिखे वो नन दाव मुल्क को कुमराना वो देश की तमत बुर कि नन दाव आवा सरपता आवा सीकर आवा सोच पदे मुल्क की अमाली अच्छा दा दे दा सब्दी मता कि बाचा खान बाबा यो शिया किया जू दाव यो के रीज दे नन दा बाचा खान बाबा चिपी मुल्क दा बदार हुए नन दा पेशावर एयरपोर्ट नुम पूरी तौर पर काम किया जाए अगली शिक्षण को पूरी तौर पर लाभ किया जाए और हम तो बलता से रिक्वेस्ट करते हैं दरबार करते हैं कि गंडा रिक्शन को पूरी तौर पर मालिक सुल्तान बाबा करीम साहब का वर्णन और कम से ज्यादा